د کفر په لښکر کې ولاړ د اسلام په خلاف جنګ کوي. ته دې نه بندیخانه ورته ښه نه وه، ته دې ژوند ته دې نه بندیخانه ښه نه وه، ورته زولنو کې ناست وي، غیر مکلف خو به وي. ګران وروڼو، نو زه دا وایم چې ژوند د څه دپاره؟ که ژوند د اسلام په لار کې نه وي، که ژوند د دین او د هدف په لار کې نه وي، ژوند د څه دپاره؟ سل وارې ته د ژوند نه مرګ ښه دی. رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې لا تشرکن بالله وإن حرقت أو وزرت، الله سره شریک مه راوړه، ولو که ته ووژل شي او وسوځل شي په اور باندې. نن خلک نه تنها چې د اور د سوځلو د ډار نه او د وژلو د ډار خطر یې نشته، د ډالرو د ګټلو په خاطر باندې د الله سره شریک وي، د الله دین ته تحریفوي، د الله د دین دښمني کوي. نو زه قوم ته دا دعوت ورکوم چې نن هر با احساسه مسلمان ته خپل کور زندان او بندیخانه ګرځېدلی دی. تاسو چې د خپل ځانونو په خپلو کورو کې په زندان کې اچولي دي، ځان نم ازادي د فکر، ازادي د قلم، ازادي د بیان، ازادي د کار او ازادي د جهاد اخیستې او هیڅ قدم د اسلام دپاره کار نشي کولی په دې باندې چې بندي نشي، ته دې نه هغه بندیخانه کې ژوند کول ښه دي. دښمن خو به دې ته مجبور کړي چې څو عسکر پیرهدار در باندې ودروي، ډوډۍ خو به په دښمن بار شي، غیر مکلف خو به شي. اصل حکمت د بندیخانې نه دا دی چې داعي کار ونه کړه. ولې ظالمان علما بندیانوي؟ دې په خاطر چې کار ونه کړه. که چېرته علما د بندیخانې د ډاره خپله کار پرېږدي او کار ونه کړه، د دښمن مطلب به د پولیسو بندیخانې نه متحقق شو، براورده شو، دا د دښمن سره مرسته همکاري ده. د پرېږده چې د بندیخانې تکلیفونه خو شي. که چېرته ټول خلک دا احساس وکړه، که چېرته ټول خلک د اسلام د دعوت او د جهاد حق ادا کړه، دا ټول خلک به په کومو زندانو کې ځای وي؟ دغه کم خلک چې بندیانېږي دا دغو ډېرو اکثریتونو د بېغیرتیو نتیجه ده چې د خلک بندیانېږي. که چېرته دغه کار چې دغه کم محدود اقلیت کوي چې د نن دغې په جرم باندې دی بندیانېږي، دغه د اسلام حق و نعره او جذبه هر مسلمان په ځای کا، نو دلته به کلي ټول د دې وړ وي چې هغه په بندیخانو کې واچول شي، بازارونه به ټول د دې وړ وي چې زندان ته بوتل شي، جوماتونه به ټول د دې وړ وي چې زندانیان شي، عوام به ټول د دې وړ وي چې په زولنو وتړل شي. هلته به کوم ظالم دا ټول خلک بندیانوي؟ زمونږ په جیل کې پراته په زنځیرو تړلي وروڼه، دغه زنځیرونه د زرهاو مسلمانانو د بېغیرتۍ په نتیجه کې تېروي چې هغوی تخلف کړی دی، هغوی د اسلام حق نه دی ادا کړی دی، هغوی د زندان نه وېرېدلي دي چې دا نور په زندانو کې اچول کېږي. هر سړی حتما محکوم په اعدام دی او هر سړی به حتما زندان ته ورداخلېږي، خو یا د انسانانو زندان ته یا د رب العالمین زندان ته. که رب العالمین دې د قبر زندان ته بوځي، هلته به څه کوې؟ هر مؤمن په دې عقیده لري چې حیات برزخ حقیقت دی. پس دې ژوند نه موږ یو بل ژوند لرو چې ته دار البرزخ وایي، د قبر ژوند دی. دا ژوند به د دار الاخرت پورې د قیامت تر ورځې پورې دا ژوند موجود وي. دا قبر به یا د جنت بخښه وي یا به د اور کنده وي. دغه ژوند که چېرته سړي ته د جنت بخښه ونه ګرځي، دا څومره بدترین زندان دی چې انسانان اوس مخ په دې زندان باندې ور روان دي. تاسو خپل الله ته مخ کړه چې تاسو د الله د دې زندان نه ډېر وېرېږئ که د امریکانو د کیوبا د زندان نه ډېر وېرېږئ. ای د زندان وېرېدونکو خلکو، د رب العالمین زندان خو مې ورځ در په یاد کړئ که نه؟ د CIA او د ISI د استخباراتو خاطر کوئ، د هغې نه ډارېږئ. د رب العالمین کرام الکاتبین چې ستاسو سره شپه ورځ ناست دي او ستاسو اعمال لیکي او الله درته ناظر دی، شاهد دی، په سر باندې ټولې خبرې مار وي او لیکل کېږي او قادر دی چې تا په مځکه باندې ژوندی نه باسي، مالک دی، خالق دی، حساب هم در سره کوي. دا د الله د جواسیسو خاطر هم کوي که نه کوي؟ دا د الله د استخباراتو نه هم کله ډار شوی که نه شوی چې استخبارات څه درته لیکي، څه راپورې درته جوړ کړی دی؟ که د دنیا د زبانیت سجن، د زندان د تعذیب، د وحشي انسانانو، بې احساسه انسانانو د قمچینو د لرګیو نه وېرېږئ. آیا د الله هغه ملک هم در په یاد دي که نه چې هغوی د الله معصیت نه کوي؟ علیهم ملائکة غلاظ شداد لا یعصون الله ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون. د هغه غلاظ شدادو ملایکو د عذاب هغه هم تصور د سره شته که نه؟ عقیده د سره شته که نه؟ د ژوند به تر اخره پورې همدغسې وي. بوشي دې هم وار وي او د بوش دا مزدوران چې نن د هغې دپاره لاسپیکر جوړ شوي دي او د صلیبي لښکرو قمچینې په لاس کې اخیستې دي، په هر ځای کې مسلمانانو دعا تعذیبوي، ټولې د وار وړي.
چې دغسې طغات و فرعینه په ټول د تاریخ کې زښته ډېر تېر شوي دي خو د حق غږ یې نه دی خاموش کړی او د دې دعوت جذبه یې نه ده ورانه کړې. تاسو د تشدد به زمونږ په مسلمانانو کې مړاوې د جهاد جذبه د دووري تازه کړه. ستاسو د ظلمونه به بیا بېرته د مجاهدونو صفونه جوړ کړه. تاسو د دې ظلم نتیجه وه چې نن په عراق کې په لکاو مسلمانان مسلح شول او په ځان پورې بمونه تړي او د صلیبي لښکرو دپاره د ستوني ازغي وګرځېدل. ګرانه ده ورته چې د ملت سره وکړه. د افغانستان په ملت باندې هم د بېغیرتانو ګمان مه کوئ. د ملت نن قیادت کې ولاړله، د کاروان نن بېساربانه شو، د رمه نن بشپنه شوه چې هرې خواته لکه میږي غوندې سرسام تراسیمه منډې وهي او دا وحشي لیوان د انسانیت د دیموکراسۍ په نامه باندې د هرې خوا نه هر نوع وحشت پرې کوي. تاسو ګمان مه کوئ چې د ملت ټول ایمان او احساس غورځولی دی. په دې ملت کې ویده زمریان شته، په دې ملت کې زخمي زمریان شته، په دې ملت کې د زمریانو بچیان شته، په دې ملت کې د شهیدانو زامن شته. هغه به د دې ملت انتقام اخلي. د وطن چې تاسو اوس په امریکایانو آبادوئ، د وطن چې اوس تاسو په امریکایانو آبادوئ او د دې آبادۍ په قیمت کې د افغاني پیغلو عفت ورته تحفه وړاندې کوئ او د خپل بابا او نیکه د موزیم د تورې د عبرت ټوپک ورته په هدیو کې ورکوئ، د بېغیرتۍ په شکل جزیه ورکوئ. دا د آبادۍ تصور، د غلامۍ تصور تاسو اوس اجنبي تصور دی چې د ملت ته راوړی دی. د افغان قوم د ازادمنشي دا د دې قوم د خصایصو نه ده. څوک چې وایي چې پرېږدي چې افغانستان امریکایان آباد کا، هغه په حقیقت باندې تاریخ په ټولو غازیانو باندې د محکومیت او د جنایت فیصله کوي چې هغو دا جرم کړی دی چې انګریزانو سره جنګ کړی دی چې افغانستان یې ولې داسې نه دی آباد کړی لکه پاکستان چې آباد کا. افغانستان په ټول تاریخ کې د انګریزانو سره په قاره هند کې غزاګانې نه وای کړې. نن خو به انګریزانو په افغانستان کوم یو خطرېل او خطاهن جوړ کړی وه، نن خو به د شلډزو فابریکه ورته جوړه وه که نه، نن خو به څو د اوسپنې پلونه او سړکونه ورته جوړ وو، څو زاړه اپارتمانونه او قصرونه خو به ورته آباد وو. خو دې قوم خپل ټول ځان وران کا، وطن یې وران کا په دې چې خپل عزت او عفت وساتي. دا د اوس منطق د کومه ځای پیدا کا چې عفت دې پایمال شي، ازادي دې پایمال شي، دین دې پایمال شي، چې سړک درته جوړ شي، چې شرابخانه درته آباده شي، چې د ډانس کلب درته جوړ شي، چې د ساز و تنبور فضا درته برابره شي. دا اجنبي تصور دی. د دجالان دي، منحرفین دي چې د دې قوم رنګ بدوي، نوم یې بدوي. د دې لاټیانو قصې کړي نمونه یې اخیستي دي. او لاټیان څوک وو؟ لاټیان هغه خلک وو چې د انګریزانو د فوج سره به کومک کوله، یا به اول ورکوله، جاسوسي به ورکوله، یا به مېلمستیا ورکوله، یا به اکمالات ورته کوله، یا به ډوډۍ ورکوله، یا به مرسته ورته کوله. په تاریخ د افغانستان کې هغه کسان چې د انګریزي لښکر سره تعاون کړی دی هغو ته لاټي تخلص ورکړی دی. لاټیان ما جګړن صاحب ګلزار خان سره نه دی ملاقات کړی، زه پوښتنه ترې وکړم چې ته چې اوس د انګریزانو سره او د امریکایانو په لاس لاندې د وزارت دفاع معاونیت یې اخیستله، سبا چې وروسته تاریخ لیکل کېږي هغه تاریخ نویس به ستا نوم څه لیکي؟ که به په کوم قاموس کې ځان د لاټیانو د قطار نه ځان وباسي چې به تا ته لاټي ونه ووایي. لاټي اصلا فارسي لفظ لارد نه جوړ شوی و. لارد لقب و د انګریزانو دغو مشر د خان د قماندان چې کوم د دې قوم دپاره به قماندان تعینولو، امیر به تعینولو، ته به لارد وي. اوس هم ورته لارد وایي دی، قاضیانو ته لارد وایي انګریزان. نو هغه لارد نه دی لاټ جوړ کړه، لاټ، او هغو ته به لاردي نه وی، لاټي به یې ورته وی. همدغه اوس کوم کسان چې د امریکانو د انګریزانو په لښکر کې یو ځای ورته روان دي او ته مخکې او لاره ورته پاشي کوي او منډې ورته وایي، جومات پې ورانوي، د افغانستان پیغلې پې بېعزته کوي او د افغانستان جوماتونه پې ورانوي. دا معاصر لاټیانو ته به په آینده کې بل نوم پیدا کوو، ځکه چې د دوی شخصیت او د دوی کارکردګي د هغو لاټیانو دپاره هم د پېغور د هغه هم ترې شرمېږي چې دغه حالت کې واقع نه شي. زم که شاه شجاع ژوندی وای، شاه شجاع به هم دغه کوم حالت چې کرزي اختیار کړی دی د دې حالت نه شرمېدلی وه چې دا حالت انتخاب نه کړه. یعقوب خان هم د دې حالت نه شرمېدلی چې دا حالت انتخاب نه کړه کوم حالت چې کرزي انتخاب کړی دی. دغه اجیران او اجنټان زموږ سابقه په تاریخ کې د دې نمونه نشته ده چې کوم دوی کارونه کړي دي.
نورونو دا حقایق هغه وخت ملت ته رسول کیږي په دې حقایقو باندې زموږ د خلکو سر هغه وخت خلاصیږي چې زموږ علما او دعات د کیوبا د زندان